او نه خبره مال خپل سواد خلکو سره کوله او نه زه بیا کومه او بار بار کومه چې زماره سواد خلکو دماستا او سره وادره چې په لا اله الا الله باندې د زړه نه یقین ساتلی دی د الله نه علاوه نه مې چاره سره ټیټ کړی دی نه به سواد د خلکو سره ټیټ کړم او سواد د خلکو سره مې نمایندګي واده مې کړې وه چې زه به ستاسو داسې نمایندګي کومه چې تاسو به راباندې فخر کوئ که په مور په هر حیثه کې یئ که د پاکستان نه به هر ځای تاسو به فخر کوئ چې او موږ یو داسې ځوان رالېږلی وو دې پارلیمنټ ته چې د وخت غټ غټ پیرولان چې کوم دي د هغه مخې ته خبرې کوي نو سترګې ښکتئ برابر دی زما ورونو یاد ساتئ زما سره دومره مقابلې دا خلک ولیکئ ولې امیر مقام له شغلې نه راکوزېږي او پېښور کې تقریر کوي او نوم زما اخلي او پېښور کې خلک تقریر کوي وزیرانان ومالي په نظام خبره کوي په پالیسي تنقید کوي په احساس باندې خبره کوي دغه نواز شریف ته کابینه ولا کوم سپیچ صادرې دي چې دا غاپي یار عمران خان ومالي او ته مرا صحیح کیا دي دا څه وجړه یاد ساتئ زما ورونو تاسو د سواد د ځمکې نه یو داسې غیرتمند ځوان لېږلی وو چې هغه نن په دې پارلیمنټ کې ښه راګیر کړي دي په یوه یوه ایشو سره خبره کوي د سواد حق دې راوړي په غنا کې چې کوم کس نیولی هغه ته غن وایي کوم کس ډاکو دی ته ډاکو وایي او کوم کس چې د سواد په حق باندې ډاکره بور غواړي د هغه د سواد حق واپس راولي او د هغې سره سره یو بله خبره یاد ساتئ دا دیو لپاره جنګ دی نه مستقبلو زموږ لپاره جنګ دی نه خپل بچو د خپل نسواد د خلکو د خپلې خاورې زموږ سره دې زموږ سره د خپل خلکو جنګ دی د هغې غم دی زمارمو ساده خبره ده نواز شریف تیاری مریم نواز د اقتدار لپاره زرداری تیاری بلاول د اقتدار لپاره عمران خان وایي چې نه د پاکستان عوام ترجمانی به کوي مراد صحیح دو زه هغه تیاروم زمارو ما تاسو سره په دې ځای کې چې کومې خبرې کړې سره ته یو یو خبرې یاد کومه تاسو نیا دي کوي ابې په خپل فیصله وکړي ما یو بله خبره کړې وه چې زمونږ د بچو زمونږ مستقبل د ټولو لګته مسله څه ده چې یو طرف ته د غریب سړي بچی د ټاټ په سکول کې سبق وایي یاد دی راته بلکل بلتر مالدار سړي بچی سره چې کوم دی په ایچ ایس ایم غوندې کې او پرایویټ ډګر سکول روشي په هغې کې سبق وایي د غریب سړي بچي ته چې کله په اولنۍ ورځ باندې سکول ته لېږي هغه ته غلامي ښایي د مالدار سړي بچي ته خاني ښایي نوابي ښایي حکومت ښایي اقتدار ښایي بیوروکراسي ښایي په دغه ځای کې تفریق شروع شي په دغه ځای باندې غریب پیدا کېږي بل طرف ته آقا پیدا کېږي یو طرف ته غلام پیدا کېږي بل طرف ته مالک او حکمران پیدا کېږي ما تاسو سره وعده کړو که خپل مستقبل جوړو نو موږ په خپل تعلیمي نظام کې بهتري راولو نن د خیبر پختونخوا په هر سکول کې په څلور کاله په حکومت باندې موږ په هر سکول کې انګلیش میډیم ایجوکیشن شو کنه شو نن په ټول سکولونو کې شو دا دې سره سره دا دې سره سره ما خبره مهمه خبره ته موږ کړو چې انګلیش میډیم راولو خدا غې سره د ټیچر په سکول ته حاضری یقیني جوړو زکه چې کله ما ایم این ایس ما هر واغستو او په دې عدالتونو کې په ډی سي آفیس کې ما ولې بریفینګ اغستو چې زموږ سکول سره پوزیشن دی تاسو به حیران شئ چې زموږ پر خبره باندې زموږ پر سواد کې چې یا چټ ګور سکول نه سونا چې یا چټ ګور سکول نه ګور سکول نه مطلب دا چې پیریان نه پکې سبق پکې نه وي لګیږي نن په سواد کې یو ګور سکول نشته دا هغه ګور سکول نه ختم شو دا هیڅ سره سره دا دې سره سره نن په خیبر پختونخوا کې ټیچر غیر حاضر نشي کولای تاسو په امر کوټ کې به استادانی په خپل باندې وګورئ چې سکول ته آیا شي کنه شي او که سکول ته نه شي نو موږ یو انډیپندنت مانیټرینګ یونټ سیستم جوړ کړی دی په هغه انډیپندنت مانیټرینګ باندې په جی پی آر ایس باندې موږ ته ښایي چې او هغه ټیچر په سکول کې دی کنه نه او که کم ټیچر سکول ته نه شي نو نن په خیبر پختونخوا کې په استادانو باندې موږ 15 کروڑ روپۍ چې ټول څنګه ورکې جرمانه ولګوله سکول ته مخام قاضی سکول ته نزی سکول ته نزی تو جرمانه مو ورکای دا ما بچی ته تعلیم ورکای دا تن خاو دا پیسې ته میراوی کی دا بچو له سبق ته پاره دا غی سره سره مو په تعلیم کې اوپر انقلابی اقدام سو کو 42000 ټیچران په ټول خیبر پختونخوا کې برتی شو
मानवी पण तिकडे पैसा किमरी पण तिकडे एनटीएस पाणी खबर आहे तिकडं पेंटीएस शिविरी केलेली पंधरा पाणी शिविरी केलेली गरीब चढी पैसे पके मोका मेला होत मेला होत समारू दाता इनकिलाब दे चिकन दाटी चरण लाडशी अपेंटीएस पाणी लागली अप काबिलियत पाणी लागली द मुराद न पैसे डाकी पैसे पारस नाही लागले अगं पण समारू खाना मुस्तकबिल तयार आहे अब जमा बचले सी तालीम वर काही आधी वाजे जमा मुस्तकबिल समारू तालीम इनकिलाब उधर तरीने उतरवले मक्की वावर आहे चिकम टीचरान मक्की बदली शिविरी दाखिल पारा मुंग पा मुख्तलिफ पेज इसके दाहूर पारा लेक्चर वर वर कहूँ तैयार है वर तक कहूँ कि बच्चों तक तालीम संगख है कि कम कोर्स से दाखिल होता ट्रेनिंग वर कहूँ न ट्रेनिंग न बाबा सर पर सरकार कहूँ ब्याह टीचर इम्तिहान तक ही ना चराशा वस्त तालीम इम्तिहान वर करना बच्चों ने निर इम्तिहान नौ अगस्त करो दिल दिल पर वो लोग बनी हुआ लो राशा तक दिल दिल सुन रहा दमा दसवां गैरतमंदो दमा कोट गैरतमंदो खलको दिन बाद अली फैलान पे एजुकेशन में निकाल के पटोल पाकिस्तान के अली फैलान वो इदारा ना इंडिपेंडेंट इदारा था अगर पे एजुकेशन में निकाल कई जे एजुकेशन सिस्टम निजाम संग्रहवान है पटोल पाकिस्तान के वो सर्वे रिसर्च को पटोल पाकिस्तान के पसलूर काल दी इमरान खान द हुकूमत पाने खैबर पख्तूनख्वा पावल नंबर हुआ वो खैबर पख्तूनख्वा से पावल नंबर न हुआ साहिल ने उन्नत की साल का चिकम नंबर टोल खैबर पख्तूनख्वा के ब्या पावल नंबर बन हुआ पे एनरोलमेंट पाने चिकम मार सुमान ने स्कूल न बाहर हूँ न स्कूल तरह दंग दर्शू एनरोलमेंट टोल इस जात पे इन्हें उन्नत की पसवाद की शेर है दाम ने तेरे किंसा पसलूर काल हुकूमत के दमारूनों दंता दंता उन खबर वाला ना दागी न बात जमुन पसवाद के बोर्की के घूम का ना तमुपा स्वाद के द दहशतगर्दी पर जंग के द एमपी पर दौड़ के जमा पालका के 118 स्कूल ने तबाशु सुना 118 दुख बवेच तमुम बचोल व कलम वार को 118 स्कूल ने वकी तबाशु आगे 118 स्कूल ने पावंडी 18 म्याश्त के मुंह तेरी किंसाब को मजबूर कर दी आगे मजबूर कर दी दादी सरसरा داخل سر سر زمار وہ دا تعلیم نا بس نور خبر تر زمار دے ایڈوکیشن کی او بلا خبر تا کوما چمو یو بلا پالیسی راول نا پاگی بانے عمل در آمد آوان نے کم سکول نا پاتی ری اغب موشی کم سکول نا پاتی ری اغب موشی انشاءاللہ کم سکول نا کی چار دیواری نو داخل پا چار دیواری مکملی گی پا کم سکول کی دو کمرے میں اغب سرور کمرے کی گی کم پرائیمری ہو اغب میڈل تر تمرہ ہوانگی پا کم سکول کی دا اوبو فقدان ہو کہ آل تر ماشومان دا پر دا سکرو بروے کلین ڈرنکنگ وارٹر اغم ہوں گا پا ایک پائر پرشن سکولوں کی مکمل کرل پا کم سکولوں کے چے نور بیسک فیسیلیٹیز مسنگ ہوں اگا تقریباً 80-85% سکولوں کے مکمل شو انشاءاللہ پر یہ کار کی با کم چے مسنگ فیسیلیٹیز دی اغم ہم پورا کہو او دا اگا تعلیمی نظام دے او دا کہو چائنا یو مشہور کہاوت دے وی کتا یو کال پارا گردہ کول گوارے انویسپنٹ کول گوارے نوی تس چلو کا تولو کرا کتر تغنم کرا کتر دلس کار لپارا ترقی کول گوارے گردہ کول گوارے نو تولو گوارا گوا او کتر سل کار لپارا گردہ کول گوارے نو تر تربیت وکر اخبر قومو تربیت پر تعلیم بانی کی گی تربیت پر دی خبر بانی کی گی